الله جل جلاله قرآن کی وئی وقد وربك الا تعبد الا اياه فیصلہ کړي د ستار رب چې تب یواز عبادت د الله کې د بل چا عبادت باندې کې اورول الله تعالی ور پسې پوران وئی وبالوالدین احسانا د مور او پلار سره احسان کوا حسن سلوک کوا ګوره رولو حدیث کې رسول پاک وئی چې کله پرز د قیامت تر الله تعالی وئی چې دو کد مور نه ماپیو غواړه چې د مور نه کم په خړلې د داغه ماپیو غواړه رولو چې الله تعالی دی الله دی بخي خو چې مور دی نه بخي په خدای قسم د جنت بوی در باندې نشي لګی دی نو الله وی وبالوالدین احسانا د مور او پلار سره احسان او کا حسن سلوک او کا او بیا الله ګوره د قران کې داغي وی رونو اما یبلغن عندک الکبر احدهما چې کله تاسو رستا د مور او پلار بډاوالی ته ورسېدو نو الله قران کې وی پلا تقل لهما اف د دې مور او پلار په مخ کې د اوف کلمه مکوا مفسرین وی دا کم اوف ته بعد مفسرین وی رونو چې دا هغه اوف ته چې تا په بدن باندې دردونه چلیږي تبه چلیږي او په بدن دی غټ تکلیف چلیږي او ته دا غټ ډیر تکلیف ته لاسوي چې اوف قران د دې اوف نه منکړي چې د مور او پلار زړه در باندې دردیږي نو ګوره دا اوف مکوا پلا تقل لهما اوف اوفونه کې بعد مفسرین وی نه دا اوف ته مراد دی چې ته د مور او پلار مخ کې ناسي او مور او پلار ستا په مخ کې خبره وکړه هغه خبره ستا په دماغ باندې بدو لګی دا نو او تور پسې د غسې نه وای چې پلار می کنی او شریعت وی پلا تقل لهما اوف دا اوف ګوره اونکه او ور پسې الله وی ولا تنهرهما دا مور او پلار راټما وقل لهما قولا کریما او رونو الله وی د دې مور او پلار په مخ کې خېسته وینا کوا مطلب دا چې ګوره دا سي خبره اونکه چې د مور زړه ازارو خيږي د پلار د زړه نه درته ازارو خيږي قسم دی دنیا بدیم تبایی و خیرت بدیم تبایی خواه نو اللہ وی و قل لهما قولا کریما خیستا لیخ جردی پا مخ کی چلاوا و زمون خلق سوئی پلار مخ کی خبرو کی پلار بوداشی بابا ما از غدی کار نکی دا ماد رندور دے نو گورا ماد رندور دے ستا دا پلار تجربستا نسیوا دا عمر در نسیوا دے او رولو چی سنگ دی مور و پلار سر و سکلو قسم دیم اکشان بدر سر کیگی تاسو وګورئ د معاشره په دی غوالا چا چې خپل پلار سره کم سلوک کړره د دنه بعد چې د بچی پیدا شوی دی اوم اک سلوکی د سره کړره ورپسې الله وی وحفظ لهما جناح الذل من الرحمه د مور او پلار ته د رحمت وزر خورې کا مطلب دا چې قدر یو کا زور یو کا په خپل باندې او خپل خبرې وته کوا افسوس دا دی مور پلار پیجنو خو تر هغه وخت پوری پیجنو چې تر سو پوری مونږ ودونه نه کړې او بیا چې ودونه وکړو نو بیا پلار الا مور بلا خزه نعمت د خدای تعالی بیا مونږ په دې کیسو پیزو بیا مونږ وایو یاره جی بس بابا مازغ کار نه کوي او بیبی ستا مازغ کار نه کوي او بیا د مور پلار خبره پیزه کبوچ کیږي چې ته بس د کسیز لیدلې او نورې نه لیدلې نو ګوره رولو قسم دې ارث به پیدا شي خو مور پلار بیا نه پیدا کیږي ها او رسول پاک مبارک زن او جوانو ته دا پیغام ورکوم اے نوجوانانو قسم دې چې دې مور پلار مخدر نه پناشي تا ته به دې مور پلار پته ولګي رسول پاک مبارک وای چې یو نوجوان سحر د خوب پاسې دو او د مور او پلار مخ ته رونو قتل چې دا می مور دا او دا می پلار دې په خدای قسم رسول پاک وای دې نوجوان ته الله تعالی د قبول شوی خجو د عمرې ثواب ورکړي پته شو کا تو باندې کا رونو یو سو مخونه ری چېږي تا قتل هم ثواب دې یو پکې د مور او پلار مخ دې نو د مور او پلار قدر کوي کني قسم چې چا د مور او پلار قدر نه وکړي دنیا هم تبا ده او اخرت هم تبا ده الله وی وقل لهما قولا کریما واحفظ لهما جناح الذل من الرحمه او بیا الله وی وقر رب ارحمهما كما ربياني صغيرا د مور پلار د پاره دعاګانې غواړه چې الله زما په دې مور پلار باندې داسې رحم وکي څنګه چې په ما باندې په ماشوم والی کې کړو اوس رولو پوچی ماشوم وي هغه یو بابا جیو چاته تپوس وکړو خپل زوی ته وی بچی دا ونه کې څه شي ناشته هغه وته وی بابا کارغه دی بیا وته وی دا ونه کې څه شي ناشته وی بابا کارغه دی چې درم ځلې ته تپوس وکړو بچی دی ونه کې څه شي وته وی بابا وی پسترګو خړون شوی نه جوړ پټا پړون دی هغه وتی بچی ته دومره لوکی وی پوچی وی ما غیک کې غسته وی او ما تا زمانہ
پورا اتل لس پیرے تپوس کڑو چی بابا دا سیدی ما برا توی کار گدے نن چی ما پا درم زل تپوس کو نن ستازلو دمرا ما ترو پڑ سید رونو دمورا پلارزلو پا پوچی خبر رزا کی گی پا پوچی خبر بانی خوش آلی گی دا موسیٰ علیہ السلام اگدو واقعار راغی تفصیل کی در تنظم اگورا چی دا اللہ نے سوال کڑو وی اللہ زما با پا جنت کی سوک مل گری اللہ ور توی ورش پلانے کساب با دی جنت کی مل گری موسیٰ علیہ السلام چی لارو او دا اغی کساب خوال لر کساب سر پاتی شو کساب ور توی ملما مالا پی جندلی نی چی سوکی تال خوال رازم خو مخ کی زمای و بودے مور دا زا اغی لخوال زم اغوی ما موسیٰ علیہ السلام وی ما ور تا قتل دپ لوغی کی روٹے بوریا کڑا او مور لے پخل کی ورکولا مور لے خل کی ورکولا چی نوڑے بے تیر اکڑا مور بے خلو را پولا موسیٰ علیہ السلام تی تپوس کی کاکا ستا دا مور چی دا خوراک تیر کی نو پس داغی نا خل را پوی زخو پدی نا پوی گم چی ستا دا مور کیسوی و توی دا موسیٰ علیہ السلام توی زوان دا ما تیو دوا کی ما توی چی تا زما دوم را غٹ خدمتو کنو زما لد تا دا دعا کی چی خدای دی دا بنی اسرائیل و پیغمبر موسیٰ علیہ السلام سر پا جنت کی مل گری کا موسیٰ علیہ السلام و توی مبارک شا آغا زیمر بن اسرائیل و پیغمبر موسیٰ ما دا رب نا سوال کردو چی زما با پا جنت کی سوک مل گری پا رب میرے قسمی ترات خدای یاد کردی نرون دا مورا پلار قدر روکے اللہ ری زمونگا استاسو نراضی شی خدای ری مونگا تاسو لپدی خبرو دا عمل کلو توبیک راکی وما علینا الا البلاغ و آخر دعوانان الحمدللہ رب العالمین.